Assalamoalikom, zama hago katun ko zanan taso sara da khpalo boto yo video share koma taso taso nan da boto da karalo tareka hom ma zanta gamlo da para kam wadu ki boti agishti di sa me sada bahar agishti di aw sam mausami boti di da mausami boto na matlab da de che takriban da de dwadre meshti umar vi no de na che kam to hom uzi no aga bya khalak ki di zan sara پا کاغذ لفافه کې نو خرابي گینو بیا چې کله د بوټو د کرلو موسم راشي نو بیا دغه ته هم زمونږه پکاریږي او مونږ دینه بیا نورې غملې جوړول شو دا غټو ګلونو والا بوټي چې کم دی نو دا سدا بهار دی او د دې غملې هم غټې دي د دې قیمت هم زیات دی نو ظاهري خبره ده چې کم سیز خوي نو د هغې قیمت هم زیات وي او دا صدا بهار دی په دغه وجه باندې د دې ټولو بوټو مختلف نیمز دی ما ته باقاعده نرسری والا د دې نیمز وایشتل خو ما ته ذهن کې نه راځي که تاسو ته د نه نیمز درځي نو تاسو به ما سره دا شیر کې او ما ته به کمنټس کې ضرور د دې نیمز ښایي دې دپاره ما غملې تیاری کړې دي او دې دپاره چې څومره خوره په غمله کې لګي نو ما تاسو ته خول دا یو بوټی ما اړولې دی او نور به زه تاسو سره شیر کوم چې غملې تا بوټی څنګه اړئ دا بلې غملې نه دې دپاره به تاسو زما ویډیو اینڈ پوری ګورئ او چې زه کومې طریقې سره کرم کیدی شي ما نه پکې څه غلطي شوي او ستاسو طریقې ښکلې وي نو کومه طریقه کې چې ښه وي نو هغه به تاسو ما سره شیر کړئ او ما نه پکې څه غلطي شوي هغه به ما ته هم کمنټ کې ووایئ دې دپاره ما د پټي تازه خورا اغشتې ده غمله کې مې واچوله او کم نرسری نه چې ما بوټي اغشتې دي نو د هغې خورا بادې کې مکس کوم